سلامونه نیکې هیله دا روغ او جوړ به وای. زه ستاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره حاضر شوی یم. هیله دا ویډیو ستاسو د خوښې وړ وګرځي. ویډیو دې په باره کې دا چې څنګه کولای شو پرې پیسې وګټو بغیر د پانګې اچونې څخه. زه درته یو سایټ معرفي کوم چې تاسو به زیات عاید ترې ترلاسه کړئ. د ویډیو د پیل څخه ستاسو څخه غوښتنه کوم چې زما چینل هم درسره سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د بیل ایکن هم کېکاږئ ترڅو زموږ هره یوه نوې ویډیو لومړی تر تاسو درورسیږي. ویډیو ته یو لایک هم ورکړئ. اوس راځم په ویډیو باندې درته پیل کوم. ویډیو تر پای وګورئ. ما به تاسو ته دا لینک په ډیسکریپشن کې او ټلګرام چینل کې اچولی وي. په دا لینک باندې کلیک کوو. تاسو کولای شئ په بل بروزر کې هم راخلاص کړئ. زه په کروم بروزر کې راخلاصوم. اوس په کروم بروزر باندې کلیک کوم. موږ تاسې اکاونټ پکې جوړو نو په راجستر باندې کلیک کوو. په لومړی خانه کې یوزرنیم ورکوو لکه زه چې ورکوم خان 1 2 3 3 4. په دوامه خانه کې ورته ایمیل ورکوو. په دریمه خانه کې ورته یو پاسورډ ورکوو. په څلورمه خانه کې هغه پاسورډ بیا ځلې ورکوو کې د هغه په شان پاسورډ ورنکوو بیا کار نه کوي. بیا دا لاندې کاپیچا ورته خل کوو. په دا خانه باندې کلیک کوو. اوس په راجستر باندې کلیک کوو ترڅو زموږ اکاونټ جوړ شي په دا سایټ کې. اوس په لوګین باندې کلیک وکړئ. اوس راځم تاسو ته د کار کولو ټوله طریقه ښایم. په دا درې لیکو باندې کلیک کوو. دلته تاسو ته هره ورځ لس اعلانات درکوي چې د هغه په کتلو سره هم ګټه درکوي. چې تاسو ته په لسو وړو اعلاناتو سره 0.01 XRP ورکوي درکوي چې اوس وخت کې د کوین قیمت هم پورته شوی دی. اوس راځو په پاکټ باندې کلیک کوو چې دلته یوازې په کلیک سره کوین درکوي. دا 0 ثانیې چې ښکاري دا چې 0 شي نو بیا په لاندې ځای کلیم ناو باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به کوین جمع کیږي. اوس په کلیم ناو باندې کلیک کوو. ګورئ چې موږ ته یې کوین راکړل. اوس راځو پر افرل برخه باندې کلیک کوو. دلته د ملګري په دعوت کولو سره هم کوین درکوي. یوازې دا لینک به کاپی کوي او نورو ملګرو ته به یې ولیږي. نو کله چې ستاسو ملګری پکې اکاونټ جوړ کړي بیا تاسو ته کوین درکوي. په دا برخه کې مهم څه نشته. له دې برخې څخه ترېږم چې ویډیو هم لویږي. اوس په دا برخه باندې کلیک کوم چې دا د انویسټمنټ یا د پانګې اچونې برخه ده. نو له تاسو مې غوښتنه ده چې په هیڅ سایټ کې پانګه اچونه مه کوئ. نو دلته پانګه اچونه مه کوئ. اوس یې درته د ویډرا برخه ښایم او د ویډرا ټوله طریقه هم درته ښایم. د دې ویب سایټ ښېګڼه دا ده چې ویډرا هم په ثبوت سره درکوي او کمه ویډرا خود هم نه لري. اوس درته د ویډرا کولو طریقه ښایم. لومړی به خپل بایننس راخلاص کړئ. او ولیټ باندې به کلیک وکړئ. بیا ورته ثبوت ولیټ انتخاب کوو چې دلته ګټه هم کوي.
اوس په ډیپوزیټ باندې کلیک کوو او ورته په سرچ کې به ورته ولیکئ ریفل دا یو دی په دا کلیک کوو. اوس به په دا لومړی یو کلیک وکړئ. په دا کې به دا لومړی ادرس یو ځل کاپي کړئ بیا دوهم. نو راځو لومړی ادرس په لومړی خانه کې ورته ثبت کوو یا پیسټ کوو. او دوهم په دوهمه خانه کې. اوس په ویډرا باندې کلیک کوو. نو ګورئ چې ویډرا سکسسفولي شوه. نو ګورئ چې دلته یې کمپلیټډ لیکلي او ویډرا ترسره شوه. دا دې په ولیټ کې هم لیدلی شئ چې موږ تاسې څومره ویډرا کړې وه هغه زموږ باینس ته ترسره شوه.